یعنی اللہ فرمائی چھ اے دے ما محبوبہ تو فرمایا ما امتیانو تا چھ اللہ پاک دا سے فرمائی. نو دا حدیث قدسی دا نبی علیہ السلام فرمائی چھ اللہ کریم فرمائی کنتو کنزا مخفیہ. اللہ فرمائی چھ زو یو پٹ خزانو ہیچ شاعت ما پا بارے چھ پتہ نوا دا چوک کنتو کنزا مخفیہ. نبی علیہ السلام فرمائی اللہ فرمائی چھ زو پٹ خزانو فأحببت ان اغرفا فخلقت الخلق لأغرفا. فرمائی بے اللہ پاک فرمائی چھ ما دا اغشتو چھ زو خلقو تا خلق پیزنگلو ورکو خلق ما اپیزنی ما معرفت حاصل کی. نو اللہ پاک فرمائی فخلقت الخلق بما طول مخلوق پیدا کرائے مخلوق میں پیدا کرائے طول چدے پارا میں پیدا کرائے لئغرفا چدا دو ما اپیزنی ما معرفت حاصل کی. نبی علیہ السلام فرمائی دا اللہ پاک فرمائی یعنی حدیث قدسی دا یعنی اللہ فرمائی چھ ما خپل جان دے دے پارا ظاہر کرائے دے دے پارا ما دا مخلوق پیدا کرائے چھ ما دا خلق اپیزنی ورنہ زخل و پٹا خزانہ ہو کنتو کنزن مخفیہ و پٹا خزانہ ہو ما دے دے پارا خلق پیدا کرائے دو ما اپیزنی او حضرت امام شبلی رحمت اللہ تعالی علیہ دا یو لوی ولی تیر سوائے دا فرمائی چھ یو رج دا لگیا دا خلقو تا واض و نصیحت کوي دی قیامت پس منظر تا بیانی حساب معاشر دا منظر تا بیانی. حضرت امام شبلی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی دا واض و نصیحت کا خلق پزڑا دی لسترگو نے اوش کی جی پزڑا دی قیامت پس منظر بیانے حساب و کتاب معاشر ہاں اگا حالات بیانے ہوتا اور خلق زاڑی ہے جن سے بعد اللہ کریم ملک روتا خوف الہی واچے ہاں مخش خلقو ظلم صفاو نیتونا صفاو چکر دا سے بیان اردا واضح نصیحت دا اردائے دا بلسترگو دا اوش کتلے اوسو ہر قسم مسئلے ہوتا ہو کا خلسترگو ما اوش کی نجی ولی چی ذرون ما سخص لو نسون ما حرام و ڈکس لو نورا بانی مسئلہ قرآن و حدیث اثر نکے فرمائی خلق زاڑی. نو دیکھ من سے حضرت ابو الحسین نوری رحمت اللہ تعالی علیہ دا یو بل غٹ ولی تیر سوائے دا اغا تیرے دائے پلارے باندے او امام شبلی ادا خلق یو قتل چھ خلق زاڑی. امام شبلی رحمت اللہ تعالی علیہ قیامت پس منظر بیانے ہوتا حساب و کتاب ہوتا بیانے. نو حضرت ابو الحسین نوری رحمت اللہ تعالی علیہ وہ تو فرمائل چھ اے امام شبلی رحمت اللہ تعالی علیہ قیامت پس منظر معاشر دا خودی اللہ اس سفر دا یا اس دا سلسلہ دا صرف دو خبر ہوتا کوا دو خلق ہوتا دا بدیہ بانی پہیجی کنے دو خبر ہوتا کوا فرمائے چھ دا ہوتا وایا چھ قیامت پورا جب دا پتہ کیجی اللہ کریم دا پرشتنا کہے من ترا بودم من ترا بودم تو گرا بودی. اللہ بدا پوچھتنا کرے من ترا بودم اے دے ما بندہ زخیتاو ہر نامنے سہولات میں درکڑی ہو ہر نامنے نعمتوں میں درکڑی ہو دار تیو آیا تو گرا بودی آیا تا زندگی چاہ پر اتی رکھ رہا چاہ رضا پر اتا کارونا وکڑو صرف دعوت فرمائش اللہ پاک بدا پوچھتنا کہے من ترا بودم تو گرا بودی تو زخیتاو ہر شاہ میں درکڑی ہو دار تیو آیا چھتے چاہے تا شاہ پر زندگی تیرا ہوا دا مختصر جملے ہوتا بیانا ہوا جب خلق بدے بنے پیازی چھ اللہ بدا پوچھتنا کہے
دا زندگی څرنګه تیراوه ما خو هر شی درو نو الله کریم دې موږ ته صحیح طریقې سره د الله پاک بندګي نصیب کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې څنګه د کور مضبوطی په بنیاد باندې چې بنیاد مضبوطی بیا به دیوالونه مضبوطی او چتونه به مضبوطی چې بنیاد نو مضبوطه بیا به دیوالو خوان او چت خوان بني فرمای ان عامه البيت اساسه بشک د کور مضبوطی دا په بنیادو دا چې بنیاد دا مضبوطه و د کور مضبوطی چھت په مضبوطی که بنیاد دی مضبوط نه و به د چھت مضبوط نه او نبی علیہ السلام فرمای چې شرانګه د کور مضبوطی په بنیاد باندې دا دغه سه د دین مضبوطی چې کومه دا او په درو شیانو دا کشیر مضبوط دین غواړي مضبوط ایمان غواړي مضبوط اسلام غواړي نبی علیہ السلام فرمایي به درې شیان جان څخه پیدا کا هغه کوم درې شیان دي چې د دین مضبوطی ده بشه نبی علیہ السلام فرمایي المعرفت بالله اول د الله معرفت ته الله او پیژنا د بتا دین مضبوط سی ها الله قدرتو باندې فکر وکا الله کریم چور مخلوقات پیدا کړای دا ځکه اسمانونه دریابونه بوټي ها د الله معرفت حاصل کا دا اول بنیاد دا کچره الله معرفت نو حاصل من بخون درکې قران تلاوت په خون درکې جمعه تر اطلاق بخون درکې ځکه تاب الله معرفت نه حاصل کړای تا زړه بلنه صفانی او نبی علیہ السلام فرمایي دوم چکم دا ول یقینو دوم یقین دا په الله یقین پوخ کا په الله پاک باندې باور پخ کا هر حالت چې الله شکر ادا کا دا بتاول دین چکم دا هغه مضبوط سی او نبی علیہ السلام فرمایي دریم چکم دا والعقل الکامع عقل کامع دغه چکم دا د دین مضبوط والا بنیاد دا نو ارزغه صحابه یا رسول الله عقل کامع چشته ویلا کیږي نبی علیہ السلام فرمایي الکف معاصی الله الا طاعت الله عز وجل نبی علیہ السلام فرمایي لو گناهونه خپل جان منه کې دل او دی الله اطاعت چې هرڅ کوم دا عقل کامل دا الله پاک اطاعت چې هرڅ کوا ها فلانا دو رکعات نفل کوي هرڅ سره وکا زبا شلور کو ها دین کارو چې هرڅ دا ثواب ده دنیا کارو چې نو فلانا دوی زمو ته زبا شلور پجو فلانا یو ټیم قران تلاوت کوي زبا دو ټیم کوم نبی علیہ السلام فرمایي شو کارو چې هرڅ وکا لبد کارونه ځان بس کا دغه درې شیان د دین مضبوط والی اولانی بنیاد دي کداغه شاید مضبوط و دین بده مضبوطی اگر دغه شاید مضبوط نه و د دین څخه د آبد مضبوطه نه